پاکستان خدا کار دے او جی چې لکه یو تنه غټي او سلی سټي دلته دا شي نه دلته ټول بچي چې کم دي نو کار کوي که خزه دا که لونه دي هر مله هر بند چې کمی نو هغه مله کار کوي بالکل جی ټول کارونه کی او په دې واجبان دي په مزه دي ما جی او داسې زنانه مولیدار دلته یو سلیم خان سره ریسټورنټ او هغه کې چې داغه عمر 95 سالو کو سمرو جی جی ما چاغي ته کو تاغیم کار کولو تاغیم کار کو بالکل زه حیران شم خدای پاک دې عمر ته وګورو دې کار کولو ته وګورو مطلب دا خلک چې کم دي کنه دې کار ته پاره لکه کار ته خوشحاليږي خوشحاليږي جی او زمونږه بازی نیم چې بکی الله دې ملشي کنه نو براشه ما مازی دی لولې نه په تیارې روړې پاکستان کې خو یو کس یو او بس کا ساوز دل تکې واد دا یو کس ما خجی صاحب پاکستان کې دا ما نه خو شمان دي لکه دې مال له خدای غیلا ته دا کوم ها جی نو په پاکستان کې انده گزاره ډیره ګرانه ده اصل کې زمونږه د خلکو کلچر چې کم دي لکه موږ کلچر یاد کو زمونږ داسې پښتانه دي غي نه غواړي چې زمونږ زنانه دې کار وي کنه جی جی کیمرامین ماته پتا ده کیمرامین سے ماته اشاره کی چی پروڈیوسر سے وی چی ایکشن ماته پتا ما وی جوړتا سوسه پوری بینکاک کې ناس یې او انجوائے کوي لګی تاسو هغه متل اوردلې پرای شادی می عبداللہ دیوانا التا عبداللہ دیوانا او دلتا اسماعیل شاید دیوانا هغه وی څنګه خبره داس لګره چې خادی وی وادی او اسماعیل شاهدی او بیا مستی نوی دا کی دی شي نشی کې دی کنه نو زم دا خبره کوم چې دا نشی کې دی نو ولې چې اسماعیل شاه سه په خپل مستیا نه کوي او نور تم وی چې راځي چې ګډ شو نو راځي چې ګډ شو نه نه زما مطلب دی راځي چې وګورو دا نیکس سیګمنت دی کې اسماعیل شاه سه څه کوي لګیا دی نو یو ځل بیا ځو بینکاک ته او ستړي مچې برادر په خې جوړ تک ماوري دلی دی کنه ته خېکټری کنه لکه ډیر خېکټری او خلق دیم دلته مله کله نا کله داسې محفل جوړ شي د پښتنو کنه کله نا کله نو تاغي کې ډیر خپ پرفارمنس کې کنه زمونږه کار هم دادې چې مونږ کم نوې ټیلنٹ وی کنه غمونږه ای وی ټی خبر ته ور مخ کې کو او وړاندې کو بیا کار داغي دی کنه 400 ور سره کوي کنه نو ما ورېدلې چې ته دغه اکټینګ ډیر خکې هغه سوته وي هغه وی وی ما کا وکنه چې جل دې ما ورېدلې چې دا اکټینګ ډیر خکې حزا زبتا سره کنه چې په کومه جبه کې زه تاسو سره خبرې کوم په ماغه جبه کې ما سره خبرې کوه تاسو بوکو ٹھیک ده کنه لکه چې کومه جبه کې زبا سره بلې زه په خیر هغه ستړی مې شي خوار مې شي اسلام علیکم لاس خو ملاو کا کنه لاس سره ملاو کې هغه نه پس به خبره کوي ستا نوم څه دی زما مخکنی نوم خو حبیبو نن سبا را ته خلک حبیبوي حبیبوي بس الا د سره د نوم جوړیږي خدای را ته وایا چې د سمره بون دینه دلته راغلې دي تایلند ته یاد خوراته نه دی خدای لاس پنځل لاس کار نه لوټونه اړو راړو صرف لوټونه پس راغلی او کنه دوت تخ دوت تخ دوت تخ دوت تخ پس راغلی کله نه کله پکې خود دوت تخ دوت تخ کوم ډیر خوند کې ډیر خو په ایمان د ته ډیر خپه کې ښکارې چې دا کار پرې نه دی خکنه او ته خو مسه ګرځې راځې نه چې زما په دې ټیم کې برتی شي وی ولې نه زما خو ډیر مدینه دا شوق چې تاسو سره مې لو شمه زمنګ مونته زمنګ نورې خويندوم دلته ډیر دي وی چرته دی خويند دي ماته دلته راول چې سو خبري وسره وکمه اخیلې کې شرمېږي وی راي بل خیر دی بل شرمېږي وی وی دا وی دا دی وی وی ستړي مشي وی وی دا چلولم کم ځای کې زدا کړی دا زمنګ دا چلولم کم ځای کې زدا کړی زمون خاندانی کار دی کنه وی خاندانی کار دی دی وی سمره خپل ښکار دی فاجل لګرانی زدی چا دی بل طرف ته چا ډیر خپل ښکار دی دی وبخه وی سم جار لندو دی دا څه شه دی وی اے زګنه لګتا ورا تا او شرا تا نو مال مزه چل لاس ناراض زه ته لګ کوم تا تو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو وش دنګ وش دنګ وش دنګ وش وش دنګ وش وی تخ دا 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 تا دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ دو تخ وش تخ دا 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 تا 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 وی تخ دا دا وش وی تخ دا دا وی تخ دا دا وی تخ دا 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 دی خوار ازا وش دنګ دا دا وش دنګ دا او ته په ورزا زپ زپ تک تپ تپ د دنګ د تخ د تخ د د د تخ د تو تخ دو دنګ د دنګ دو دنګ د تخ تو دنګ د دنګ تو دنګ د تو دنګ د تو دنګ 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 تخ دو دنګ دنګ تخ دو دنګ دنګ تخ ما تا ګورا دو دنګ دنګ تخ تخ دو دنګ دنګ دغ دنګ دنګ تخ تخ دو دنګ دنګ وش دو دنګ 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 شکریہ
هان ګرانو کتونکو ګډاګانی خنداګانی خو تاسو وکتی چې په بینکاک کې ودونو کې څنګه رسمونه وي څه وي او څه نه وي، خو یو رسم چې هغه ډېر زبردست دی، هغه که پاکستاني او که د دنیا هر ملک وي خو هغه یې همیشه ډېر زبردست، خو هغې کې زما د یو کس نه ډېره زیاته ګیله ده او هغه د کیمرامین نه، خو چې نوڼه دې لاخولې ته کړي نه بس کیمرا باندې به دې فوکس اغشتي، نو بنده بس نه نه تیرولی شي او نه لړکولی شي. خیر دا خو ګپ شپ و. مونږ اسماعیل شاهد د بینکاک واده ته لېږلی دی او هلته روټی او چې بیا روټی وي او اسماعیل شاهد بنده ور خوشي کړي لکه د غشي، نو بیا تاسو پخپله سوچ وکړئ چې اسماعیل به هلته څه حل کړي. آی های نو کاش کاش پروڈیوسر صاحب کاش چې تاسو زه لېږلی وې، نو ما به اسماعیل ته ویلي وي چې اسماعیله خوراک څنګه کیږي. تاسو ګورئ دا سیګمنٹ د خروسکو والا او پروڈیوسر صاحب مالم سره ولګی چې زم سو خرمه اسې په پس خېګه ما اسماعیل تا راځي چې ګور دا سیګمنٹ. اما خیال جوړ ورتک پکار دی بس خوراکی مراکز دی مولی روز اوس خوړلی پکار دی. خوراک نوزگار شوی نه زما مطلب دی چې د خوراک هغه سیګمنٹ نوزگار شوی. راځئ چې اوس وګورو چې دلته بینکاک کې چې کوم زموږ پښتانه وروڼه خویندې دي هغه زموږ د ای وی ټي چینلز باره کې څه وایي، زموږ د ای وی ټي چې کوم پروګرامز دي د پښتو هغې باره کې څه وایي. تاسو یو خبره وکړمه، دا صرف بینکاک کې تھائیلینډ کې زه خبره نه کوم، دا زه چې دنیا په سر پښتانه چرته هم دي که نه، نو هغه زموږ د ای وی ټي پروګرامونه ډېر زیات خوښوي. ځکه چې ای وی ټي باره کې ویل کېږي که نه ون اینڈ اونلی اینڈ لونلی دا د پښتنو چینل دی، نو دې کې بس یو خبر وکړم چې دل نه والے کا منہ کالا او ای وی ټی به انشاءالله همداسې مخ په وړاندې ترقی کوي. نو راځئ چې دلته موږ د خپل ویورز نه ویوز معلوم کړو چې هغوی د دې پروګرامز باره کې څه وایي، زمونږ د چینل باره کې څه وایي، زمونږ د مشرانو